بیا هم لاړو کمای هر څو لاره ونیوه یو چاته مې ژولی پروردګاره ونیوه تا ذکر د تلو کو ما په زړه لاسونه کېښول یو اوښکه مې په سترګو کې تیاره ونیوه که خلک په جنت کې وي زما غېږ کې جنت و په غېږ کې چې مې خپله مور بیماره ونیوه قربان که خلک په جنت کې وي زما غېږ کې جنت و په غېږ کې چې مې خپله مور بیماره ونیوه او ویل مې بې له تا به زندګي رانه ونشي لالي ته مې ژولی د دې دپاره ونیوه ویل مې بې له تا به زندګي رانه ونشي لالي ته مې ژولی د دې دپاره ونیوه د خپل صورت عیبونه ترې پناه وجیبه وه هر چا دلته د بل مخ ته هنداره ونیوه پتا پسې مې سترګو نه دیواره اوښکې په مخ پرتې مې وې د شپې نه تر سهاره اوښکې نن د باران مه کوه زه درته ژړا کوم در ورومه درته زه پروردګاره اوښکې د خپلې مینې راله بلې وظیفه راکه اوس سترګو کې وچه مې شوې نور درپسې یاره اوښکې چې یار یې وویني بیا و په ما ترس وکړي وچې مې نه کې نور د مخ نه انتظاره اوښکې داسې ښکارېږي په دې لار چېرته انعام تېر شوی ځکه تازه پرتې دي په دې لاره نه یارانو ته د یاد نه د هغې رنګ وخت بدل کړلو زمونږ د جوسې رنګ نه یارانو ته د یاد نه د هغې رنګ وخت بدل کړلو زمونږ د جوسې رنګ څه یاران هم په صابون باندې ولاړ دي او څه ختلی دی په موږ د زمانې رنګ څه یاران هم په صابون باندې ولاړ دي څه ختلی دی په موږ د زمانې رنګ او د وطن پوښتنې څه کړي مسافر یو موږ ته یاد نه دی د خپلې دروازې رنګ د وطن پوښتنې څه کړي مسافر یو موږ ته یاد نه دی د خپلې دروازې رنګ او زموږ قتل به ثابت په خودکشۍ کړي یا به ورکړي ورله څوک د حادثې رنګ ورځ اوږده ده سره غرمه ده محشر جوړ دی اور چڼېږي زه ولاړ یم حق حیران یم خوله مې وچه لاړې نشته ژبه څاڅي مننه سره غرمه ده ورځ اوږده ده محشر جوړ دی زه ولاړ یم حق حیران یم خوله مې وچه لاړې نشته ژبه څاڅي بره بیا فیصله کېږي د دنیا فیصله کېږي د دنیا فیصلې وشوې په دنیا فیصله کېږي بدبختان رانه چاپېر دي او زما فیصله کېږي من بره بیا فیصله کېږي د دنیا فیصله کېږي د دنیا فیصلې وشوې په دنیا فیصله کېږي بدبختان رانه چاپېر دي او زما فیصله کېږي نه مې اوري نه اړتیا شته خدای د هر څه نه خبر دی د عمل نامې تیارې درنګ ساعت له تقسیمیږي زما دواړه لاس هم نشته ته لاندې ځمکه د تانبې د بره ګوره مسور لمر دی وس دې دومره په ما بر دی تیوه ګینې کلي نه وتو ته مې زړه نه و د ښار د مزدورۍ د اور لمبو ته مې زړه نه و بیګا مې ستا د مخ تماشې کړي دي په خوب کې تر مرګه هم د خوبه پاڅېدو ته مې زړه نه و ما شونډې ستا د زلفو په تار وګنډلې یاره بس نور د بېوسۍ د ژوند کیسو ته مې زړه نه و ستا غم مې د احساس په اوږو زیات شو په ژړا شوم دورانه ګینې دا ځل جړېدو ته مې زړه نه و جانانه ستا په سترګو هسې تېر وتم قسم دی پښتو ته مې زړه و خو تېروتو ته مې زړه نه و راهیله د سینې د پر هر درد مې زورور دی د خولې نه مې وتې ګینې سلګو ته مې زړه نه و
زیره ته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې. دا شعرونه که تاسو مخصوص کې به حیثیت یو زنانه که نه چې نږدې راته ولاړ دی هر الزام لکه د کونډې تېرېږي مې د ژوند هر یو ماښام لکه د کونډې. لکه د کونډې لاليه خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم. لاليه خفه نه شي زه په کړس خاندلی نه شم په ما باندې نظر دی د ټول قام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې رانجه بنګړي پیزوان مې د تنور ته غورځولې د حسن نه مې اخلم انتقام لکه د کونډې زما د راتلو سوچ دی او د چا لارو ته ګورم په پورې ور سلګۍ وخم مرام لکه د کونډې عجیز یم د خپلې زندګۍ په هر پړاو کومه د هر چا سره ناکام لکه د کونډې. داسې یو وخت به راشي زیړ مازدیګر به راشي مارغان به جالو ته ځي ستوري به ځان ښکاره کي خلک به ټول اوده شي ته به اسمان ته ګورې زه به په خیال کې درشم زما ارمان به درشي اوښکې به مړې مړې توی کې بیا چې دې چم ته راشې نو ته به غم ته راشې بیا به پوښتنه کوې هغه دیوال چرته دی ځای د وصال چرته دی زما همسیال چرته دی د کلي خلق به راشي هغه به تا ته وایي همسیال پخوا مړ شوی خو د خپل حد اړه خو یې ما ظلم کوه خو د خپل حد اړه خو یې ما زړه راله خوب که خو بیخي راله چوه خو یې ما او مینه مې کړې ده سکو پر خو مې نه دی کړی یو غږ خو راکه د ژوند دشتې ورکوه خو مې ما بیا دې په شا راته راوکتل او ودې خندل چې مینه نه کوي جذبې راپاروه خو یې ما او ما له زړه مه ماتوه ما ډېر انتظار کړی دی ما ډېر انتظار کړی دی که مخ دې پټ کو یک کافر یې اړوه خو یې ما چې ناست په محفل کې وارخطا خلکو ته ښکاري دا ځکه خو په دې سړي کې غلا خلکو ته ښکاري او افسوس دی چې زموږ معاشره کې جګړې چې څوک نه کوي اجرا خلکو ته ښکاري کوم دې سړي زموږ په سر اغستې ډالرې دا څوک چې په دې حال کې مسیحا خلکو ته ښکاري په خدای باندې یقین وکړه دا بعضې خلک چې سترګې سړې پټې کړي نو بیا خلکو ته ښکاري قربان شم د اشنا له دروغجن حقیقتونو دروغ هم داسې وایي چې رښتیا خلکو ته ښکاري او څپېړو د غربت چې څوک وښلي وي عجیده ښه ځوان زلمې سړی وي خو بوډا خلکو ته ښکاري